زه سيدنا واز نه میر مات ته بچی دی الحمدلله پنځه نار غین دادی درې زنا نادی زال تا پروت ما وا کورن غونډر ما نړنګس ل پر دای بټای وا زه وز دی بټای تر غلای د یو درې سلور وا زی کیری چې د بټای شي هغه کورن نړنګس ل سیلاب دوران چې جی ډېر سخت وبوي او ما یو پیاله نه در باسل ار سو بور نه لاندې کړل موږ سره چا امداد نه ده کړی دا اوس دا امداد درته میلاو سه خدای په رضا هیڅ موږ نه هیڅ هغه نه ده غوښتې دی الله په رضا یې راکړه ما بفتا لاس وازې پنځه روازې ګزاره په اوسي